یو مندر باندې دومره خرچه کیږي په دوبی کې چې کوم مندر جوړ شوی دی ویډیو زه په تاسو باندې لږه شانې ګورم پریسارټ کې ویډیو تاسو ګورئ په دې مندر باندې څونه خرچه شوی دی تاسو ګورئ ټول د نږدې نه راغسته شوی دی څونه ډیزاینونه پکې شوي دي ګورئ تاسو مخکې ګورئ خو زما جماعت محفوظ نه زه په دهشتګرد په نوم باندې یادې زه د شرپسند په نوم باندې یادې زما په جماعت دونه خرچه حکومت نشي کولی او په مندر باندې په اسلامي ملک کې په مندر دونه خرچه کیږي ټیک ته هغه منو چې یار په ملک کې د دې خلکو خپل یو ملک کې چې اوسیږي د هغوی خپل حکومت باندې ذمواري ده چې هغه هغه لږ عبادتګاه جوړی خو په دې ملک کې خو نشته ډېرې د هندوانو نشته خو دا یو چال دی د یهود چې په دغه باندې دونه خرچه کېږي په مندر باندې خو جومات نه کېږي عذاب پرې راغی دا عذاب غټه وجه چې کومه وه هغه هم دا مندر و تاسو ووایئ چې په دې کې څونه نقش و نگار شوی دی څونه لوړ لوړ مهارات پرې جوړ کړي دي نو خو دا خلک بیا هم دونه کم عقل دی چې دا ستاسو خدایان دي او تاسو زه د پاسه فکر تاسو د عقل دومره کار نه کوي تاسو ته خپل خدایان وهئ او عبادت یې کوئ د هغې موجود تاسو زه د پاسه پرې ګرځئ دا ستاسو عبادت زګېد نه څنګه پرې تاسو د پاسه ګرځئ څنګه تاسو دونه بې حرمتي کولی دی خپل خدای خپل تاسو چېرته بګوان کوم وایي نو دا یو سازشي چې کم از کم په مندر دونه خرچه کېږي او په جومات باندې نه کېږي او جومات ته شهید کېږي په هر ځای کې جومات شهید کېږي مدرسه لري شهید کېږي دا اختیارات تر چا په لاس کې دا انسان وړی خدای پاک زر رانیسي او تماشا یې کوه ډېره زر ده چې خدای پاک به رانیسي.